ملګرو سلام. ښې چارې په دې هیله چې روغ جوړ خوشحال به وئ. نکات ویال یم د روحي ویبپاڼې او ویالتک مشر. نن به یوه ویډیو داسې ویډیو درسره شریکه کړم د ملګرو د غوښتنو سره سم. ملګرو دا غوښتنه کړې وه چې څه ډول دوی کولی شي په خپلو ویبپاڼو کې د پښتو دري ژبو فنټونه یا لیکبڼې وکاروي تر څو لوستونکي لیدونکي وکولی شي په اسانه توګه لیکنې خبرونه په ویبپاڼو کې ولولي. موخه مې دا ده چې د نن ورځې د ویډیو په پایله کې هغه د ویبپاڼو کارمندان چې ویبپاڼې پښتو دري ویبپاڼې چلوي په پایله کې به یې وکولی شي چې خپلو ویبپاڼو ته داسې یو د پښتو ژبې لیکبڼې یا فنټونه ورډېر کړي تر څو ښه او سم په کره ډول ښکاره شي او لوستونکو ته د لوستلو لارې چارې اسانې شي. چې خبرې رانه ډېرې نه شي رابشم اصلي موضوع ته تخنیکي برخې ته. ما مخکې دلته یو فولډر جوړ کړی دی، هلته مې فایلونه جوړ کړي دي index.html style.css او 3 دانې لیکبڼې یا فنټونه مې هم راوړي دي. وبه یې ګورو چې څنګه دا کار کوي او څنګه لیکل شوي دي دغه فایلونه. index.html به راخلاص کړو، همدا ډول به CSS فایل هم راخلاص کړم چې کار اسان شي او ډېرې خبرې رانه ودې نه شي. doc type HTML8 meta charset UTF-8 دغه چارسټ چې دی دا د پښتو ژبې او دري ژبو لپاره ډېر سم کار کوي، دا باید وکارول شي. ټایټل بیا لینک دی د CSS فایل ته. په باډي کې مې 2 دانې پاراګرافونه جوړ کړي دي لکه څنګه چې ګورئ، یو په انګلیسي ژبه دی بل په پښتو ژبه چې سم ولوستل شي او وایي ګورو چې دا فنټ چې مونږ دلته کارولی دی کار کوي که نه. په style.css فایل کې کتلی شئ د باډي ټول تخنیکي شیان دلته لیکلي دي. overflow, padding, margin, font family بینوا باید پوره شي ځکه زموږ فنټ چې دی بینوا نومیږي او دا زموږ بینوا خوښ کړی دی. فنټ سایز همداسې نورې ځانګړتیاوې دلته شته، وینئ کتلی شئ. څه ډول کولی شو اوس دغه فنټ چې دی بینوا چې دی چې د HTML فایل سره یې وصل کړو. په CSS فایل کې مو دلته فنټ فیس فنکشن رااخیستی دی پیک او لکه څنګه چې ګورئ دغه لومړی برخه کې چې دا د انټرنیټ ایکسپلورر په خاطر دی که نه بینوا .یوت دا هغه چې دی د انټرنیټ ایکسپلورر براوزر په خاطر دی. دلته مو اول رااخیستی دی که څوک انټرنیټ ایکسپلورر براوزر کاروي چې هلته هم مشکل نه وي او دغه لیکبڼې او فنټونه چې دي سم ډول کار وکړي. دا نور چې دي د نورو فارمټ چې دی TTF هغه دي لیکبڼې دي او دلته هم داسې ذکر کړي دي او لیکلي مې دي. بولډ په خاطر هم دلته یې ګورئ فنکشن شته او ورته یې لیکلی دی. نو اوس به یې وګورو چې دا څنګه کار کوي. رابشم فولډر ته او دغه index.html فایل به راخلاص کړم په کروم کې. څنګه کار کوي دا دی لکه څنګه چې ګورئ ټول سم ښکاري او لیکبڼه هم بینوا چې دی دلته سمه ښکاري. یو ځل به یې داسې وکړو چې د فنټ فیس به ترې لرې کړو او بیا به یې چک کړو چې څنګه ښکاري. سیف به یې کړو، بیا به یې ریفریش کړو. څنګه چې ګورئ سم کار نه کوي او هغه لیکبڼه او فنټ چې موږ ورته کارولی وو هغه سم کار نه کوي که نه او نه دی فعال غیر فعال دی. بېرته به یې پیسټ کړو، سیف به یې کړو، بیا به یې اپډېټ کړو، وبه یې ګورو دا دی سم کار کوي. نو په دې هیله چې ستونزه به حل شوې وي او خپلو ویبپاڼو کې به
د خپلې خوښې لیکبڼې او فنټونه وکاروئ. خدای شته چې په انټرنیټ کې دغه لیکبڼې ډېرې دي. زه بیا هم کوښښ وکړم چې د بېنوا په نوم دغه لیکبڼه د یوټیوب چینل په چینل کې دلته لینک هلته ځای په ځای کړم تر څو تاسو وکولی شئ دغه لیکبڼه ډاونلوډ یا راښکته یې کړئ خپل کمپیوټر ته او کار ځینې واخلئ. بیا هم هلته تاسو کولی شئ ما ته ایمیل ولیکئ، زه به ایمیل له لارې در ولېږم د پښتو ژبې ټولې لیکبڼې چې زه یې په خپل کمپیوټر کې لرم تاسو به هم در ولېږم. مننه په دې هیله چې ویډیو به مو خوښ شوي وي او په خپلو ویبپاڼو کې په پښتو ژبه په سم ډول وکاروئ. مننه.